غنی وای افغانستان کې جګړه درېدلې خو سوله نه راغلی. افغانان باید خپلو کې ملي بحث پیل کړي. د سټار فریش چینل لیدونکو ستړي مشي پام وکړی تازه او مهم خبرته. د افغانستان پخوانی ولسمشر محمد اشرف غنی د نوي کال په مناسبت په یو غږیز پیغام کې ویلي، په افغانستان کې جګړه درېدلې خو تلپاتې سوله نه راغلی او هیواد له ګڼو ستونزو سره مخ دی. نوموړي په دې وینا کې له اوسنیو ستونزو د راوتلو لپاره د ملي بحث پیلولو وړاندیز هم کړی دی او د دې بحث لپاره یې د اوو ټکو یوه اجنډا هم اعلان کړی. پخوانی ولسمشر د خپل وینا یوه برخه کې ویلي که افغانان د پخوانیو څلوېښتو کالو غلط تصمیم او تګلارې تکرار کړي، نویشتمه پیړۍ کې به د بشري مرستو مستعمره او د پردیو د جګړې ډګر وګرځي. خو نوموړي بدیلې لارې ته هم اشاره کړې او ویلې دی افغانان کولی شي چې په ملي وحدت او اقتصادي خوځښت سره ملي او سیمه ییز مشروعیت ترلاسه کړي. محمد اشرف غنی د تیر کال اګست میاشت کې پر کابل د طالبانو د واکمنېدو پر ورځ له هېواده ووت او دا مهال په متحده عرب اماراتو کې میشت دی. له هغه راهیسې دا یوازې دویم ځل دی چې د افغانستان پخوانی ولسمشر د خپل فیسبوک پاڼې له لارې افغانانو ته خپل پیغام رسوي. طالبان د تیرو څو باندې د اوو میاشتو په موده کې پر ټول افغانستان واکمن شوي او د هېواد د ډېریو برخو کې جګړه نشته، خو بل لور ته افغانان له سختو اقتصادي ستونزو سره مخ دي. بېوزلي ډېره شوې او ملګري ملتونو افغانستان کې د بشري ناورین خبرداری ورکړی دی. له بله پلوه د نړۍ هیڅ هېواد تر دې دمه افغانستان کې د طالبانو حکومت په رسمیت نه دی پېژندلی، خو د دې ډلې استازي بېلابېلو نړیوالو ناستو کې د افغانستان د واکمن نظام په استازیتوب ګډون کوي. د ملي بحث لپاره د غنی د اجنډا مهم ټکی. پخوانی ولسمشر محمد اشرف غنی خپله وروستۍ وینا کې ویل، د اوس لپاره په یوه ملي بحث کې پر یو شمېر ټکو خبرې پیلېدلی شي. نوموړي د دې بحث لپاره خپله اجنډا کې لاندې ټکي یاد کړي. لومړی دا چې افغانستان باید د بشري مرستو په مستمره بدل نه شي او له دې هېواد سره کېدونکې مرستې باید په سمه توګه تنظیم او ولګول شي. دوهم، په اروپا کې روان کړکیچ د دې لامل شوی چې د نړۍ پام له افغانستانه اوړي. د دې لپاره باید افغانان په خپله د خپل ژوند امکانات برابر کړي، خو افغانان طبیعي او بشري شتمني لري چې پر مټ یې ځان هوسا کړي. باید د اقتصادي خوځښت لپاره ژر عملي ګام پورته شي. دریم، افغانان باید د یوې باعزته سولې لپاره ټول یو بل ومني. افغانستان کې جګړه درېدلې خو سوله نه ده راغلې. که بیا جګړه پیل شوه نو مهارول به یې ګران کار وي. یو څو کسان د افغانستان واکمنان نشي کېدلی. سلورم، افغانان باید د یوې ملي اجماع له لارې داسې یو نظام د ځان لپاره غوره کړي چې تلپاتې وي. د دې نظام لپاره ملي مشروعیت مهم دی. له دې پرته سیمه ییز او نړیوال مشروعیت نشي ترلاسه کېدلی. پنځم، افغانستان باید نړۍ سره د لویو اقتصادي پروژو عملي کولو کې همکاري وکړي، خو باید خپله تاریخي بېطرفي وساتي. یاد دې وي چې پخوانی ولسمشر محمد اشرف غنی د خپل وروستۍ وینا په پیل کې وایي، د بحث اجنډا لپاره اوو ټکي لري، خو وروسته یې په وینا کې پورته یادو شویو پنځو ټکو ته اشاره کړې ده. معلومه نه ده چې د ښاغلي غنی د اجنډا دوه نور ټکي څه وو او ولې یې له دې وینا ایستل شوي دي. لیدونکو، له ماتې مننه، ښه دوستۍ.